چې سخت کال د تیرو کلونو په شانتې انشاءالله تعالی بیا هم په حجی آباد شریف کې دلته د اعتکاف دپاره د اجتماعي اعتکاف دپاره انشاءالله مونږ ترتیب برابرو. تاسو څومره دوستان چې نو دا اخیرنۍ لس ورځې چې دي نو دا خامخا وباسئ په خپله باندې یا خپل بچی چې کم دی دې دپاره راولئ انشاءالله تعالی چې دا به د دوی په ژوند کې د یو انقلاب ذریعه وي. ډېر بهترین انداز کې دلته الحمدلله هغه لس ورځې تیریږي او په ډېر ښکلي انداز باندې د عباداتو خصوصي اهتمام کېږي چې کوم دی د درس او تدریس خصوصي اهتمام کېږي او دا هغه میاشت ده چې سړی د قوره ان شاء الله جمعات کې تیری کی نو زما یقین دی چې دې به داسې حالت کې پاسي چې الله کریم ورته ضرور بخنه نصیب کړي نو دا به خامخا ځان سره یاد ساتئ. په دې سره ان شاء الله ستاسو دغه اخیرنۍ ورځې به هم په ډېر خیر سره تیری شي او په خپل ژوند کې به ستاسو یا ستاسو د بچو د انقلاب یو عظیم سبب او ذریعه جوړیږي انشاءالله. نور د هېڅ قسمه ضرورت نه وي، صرف د موسم مطابق بستره ځان سره راوړي، باقي انشاءالله د هغې د لنګر او د خوراک انتظام الحمدلله دلته کېږي، د هغې هېڅ قسمه ټینشن نشته. زیم ښه ډېر دی، سخت کال موسم هم الحمدلله ښکلی دی. کوشش به دا کوئ چې انشاءالله په کثیر تعداد کې خیر دې ځل تاسو کوشش وکړئ چې متکفین دلته راشي. الحمدلله هره شپه موږ درس ورکوو، هره شپه ختم کوو، یو ډېر بهترین ماحولی چې چا یو ځل اعتکاف تیر کړی دی د دې خوند اغستې بیا هغه ته معلومات شوي دي، هغه بیا خامخا هر کار کوشش کړی دی چې دلته راغلی دی. الله کریم جل جلاله دې د ټولو د حجرې قبول او منظوري